مونږه ټول اوټر جوینز چې دي یا کوم جوینز چې دي هغه مونږه ختم که صحیح ده. مونږ سره اوس چې دی یونینز دي. راځو په یونینز باندې کار کوو چې یاره یونینز څه ته وایي. راځو دلته به اوس تاسو ته ووایم Union operator څه کار کوي. The union operator is used to combine the result set. دې ته ډېر پام وي چې the result set of two or more select statements. څه مطلب دا کار کوي چې موږ سره یو دوه سلیکټ سټیټمنټس دي صحیح ده. هغه کومه ډیټا چې دا هغه په یو ټیبل کې موږ ته شو کوي. فار ایگزامپل یو سلیکټ کمانډ موږ چلولو هغه په یو ټیبل باندې موږ چلولو موږ ته دا ډیټا راکړه صحیح ده او په بل باندې موږ چلو موږ ته دا ډیټا راکړه صحیح ده. خو که یونین ور سره یوز کوم ته څه شي کار کوي مونږ ته بیا د دواړو ډیټا راکړي. څه شي کوي د دواړو ډیټا په یو ټیبل کې مونږ ته شو کوي. راځم زه تاسو ته پریکټیکلی ښیم څنګه. زه ورته یم چې یاره سلیکټ څه شي وکړه ماته فلم څه شي وکړه ماته ټایټل شو که صحیح ټایټل ماته شو کا. زه ورته یم ټایټل ماته شو کا فرام فلم نه صحیح ده. د فلم نه ماته شو که زه به راشم دا به ورته کم د ماته ټایټل خو خو او زه راځم یو بل سلیکټ سټیټمنټ هم چلوم. زه ورته سلیکټ دلته به راشم کسټمر ټیبل ته به راشم. زه ورته فرست نیم ماته د کسټمر ټیبل نه وچلوه. څه شی دی فرست نیم ماته فرام کسټمر ټیبل نه ماته دا وچلوه صحیح ده. زه راځم دلته ورته دا ما غلط کړی دی کسټمر صحیح ده. زه راځم دا دواړه ما وچلو صحیح ده. دلته زه راځم دا ورته یونینز ورکوم صحیح ده. دلته یونین مې ورکوم. زه ورته یم سلیکټ ټایټل فرام فلم یونین سلیکټ فرست نیم فرام کسټمر. ته څه شی وکړه یونین یې کرا سره ګوره. نو دلته به راته وایي چې څه شی ګوره ډیني دلته به اوس ګوره د فلم نیمز او هغه دلته به زه ورته دا څه شی کوم ټایټل په ځای به زه ورته ورکوم چې فلم آی ډي ماته سلیکټ کا صحیح ده او فرست نیم د کسټمر نه ماته سلیکټ. تاسو ته لږ معلوم شي صحیح ده. او سوري دلته مو لږ پام وي چې یاره انټیجر او کریکټر سره نه یو ځای کېږي. نو زه به څه شی وکړم همدا داسې به وکړم چې یاره فرست نیم به دلته ورکړم فرست نیم فرام کسټمر. زه تاسو ته صرف یو اگزامپل ښیم کسټمر او داسې وکړه چې ماته دلته لاست نیم فرام کسټمر دا دواړه یونین که صحیح ده. نو دلته به تاسو وګورئ کسټمر دې دواړو نه ماته څه شی وکړه دا یونین که. نو ډیني امبر بانډا جونی نو دې ټول ماته څه شی دی د دې هغه یونین یې ماته وښودو صحیح ده. تاسو کولی شئ چې ورته ماته order by یم که صحیح ده. order by څه شی که ماته یم زه ورته په فرست نیم باندې order که ماته یعنی اول دې فرست نیم راشي بیا دې ورپسې لاست نیم راشي صحیح ده. تاسو داسې هم کولی شئ ګوره اول فرست نیم راله ټول بیا هغې نه بعد به ما سره چې دی لاست نیم ټول راځي صحیح ده. نو دا چې و د یونین کارو. نو تاسو سره چې دی د کوم چې هغه موږ سره جاینز و دا ټول موږ سټډي کړل په دې ویډیو کې. انر جاینز و اوټر جاینز و فول جاینز و یونینز و دا لږ کمپلیکس و دا ټاپکس دې باندې لږ زیات کار وکړئ. که یو ځل پې پوه نه شوئ نو خیر بیا یې وګورئ تر څو تاسو په دې ټاپکس باندې ډېر زیات پوه شئ. ځکه په یو ځل لیدلو سره دا مشکله ده چې زده شي. نو امید دی چې ستاسو دا زده شوي وي. موږ سره چې دي په دې کې چیلنجز دي چې په هغه چیلنجز باندې به هم کار وکړو. زه بیرته همدې کې ویډیو کې ووایم خو داسې دی چې دا ویډیو به زه کټ کړم او بله ویډیو ته به هغه بېله ویډیو به تاسو ته د چیلنج دپاره جوړه شي صحیح ده.